ډیر انتظار وکړو. اخکلی بیانات تاسو ته شو، مفتی صاحب هم بیان وکړو، مفتی آصف الله صاحب، بیا قاری سید صاحب هم بیان وکړو، او زمونږ ورور هارون الرشید ښکلي نظمونه، ښکلي نعتخواني، د هغوی نه مخکې زمونږ بل ورور کشر، هغوی هم ډېر ښکلي نعتخواني وکړو. ستړی به یې، کوشش دا کوو چې انشاءالله یو شلو منټو کې راغونډ او دعا وشي، او بیا به که خیری ستاسو رخصتی وي د ډېرو خیرونو برکتونو سره. زما مخې ته چې کوم کتاب دی، دې کتاب ته په ساده الفاظو کې بخاری شریف ویلی شي. دې کتاب له الله پاک ډېر لوی عظمت او ډېر لوی شان ورکړی دی. د ټولو علماو په دې باندې اجماع دی چې اصح الکتب بعد کتاب الله کتاب محمد ابن اسماعیل، بهترین کتاب د الله د کتاب نه رسو کتاب د محمد ابن اسماعیل بخاری دی. په دوو جلدو کې امام بخاری رحمه الله د خپل وس مطابق کرا حدیث په دې کتاب کې را جمع کړی دی، او دون تقوادار انسانو، دون حیادار انسانو چې د هر حدیث د پاره مستقل غسل او دو رکاته منځ او د الله نه سلو مشوره غوښتې، د استخاره کړې چې خدای دا کتاب زلیکم، او زما دا کوشش دی چې په دې کې صحیح روایات را جمع کم، نو یا رب کریمه که په یو روایت کې فرقی د سند په لحاظ سره، د متن په لحاظ سره، نو الله زما اړکې واچي. نو چې کله به اطمینان رالو چې دا روایت صحیح روایت تینا، اگر روایت به بیا په دې کتاب کې راوستو، او په سونه موده کې لیکلې دي، او سونه روایت دی په دې کتاب کې په شپاړسو کالو کې، او سد پاس 9000 روایت تی، او په کم ځای کې لیکلې دي، سونه مبارک ځای دی په حتیم کې. الله پاک دې مونږ دغه ځای ته بار بار بوزي. یو دا مکه ښکلې ده، بل مدینه ښکلې ده، ماتې قربان کې ربا دا شنه روزه ښکلې ده، د میزاب الرحمت لاندې. الله پاک دې مونږ بار بار دغه ځای ته بوزي، او د میزاب الرحمه لاندې په حتیم کې دې ملا منسونه نصیب کی، چې په دغه ځای کې ماښام کې وابین کو نو ډېر خوند کوي. این سعادت بزور بازو نیست، تا نبخشت خدای بخشنده، دا سعادتون دا پا مال نا، پا دولت نا، پا جیداد نا، دا دا اللہ بخنه دا و بخشش دی. چه اللہ پاک در تعطاو نکی کنه، پا خدای سر دا مال ندیر خلق دا دی مینی و دا دی محبت او دا دی خوندون و لذتون و نغافل. اڑو پا خیال خاطر کی دا نرازی چکه نسه د لارشم د الله د کور د وافونه دی وکم، او زه د لارشم مدینه منوره ته، او د دوړو جهان د سردار د روزي سلامونه دی وکم. سونه خون کوي ډاکټر صاحب چې بنده په باب السلام ورننوزی، او په عاجزې رواني، او د رسول الله مبارک او د صدیق اکبر او د عمر فاروق رضی الله عنهم دی سړو ته مخامه خدریږي، او الصلاة والسلام علیک یا رسول الله. سونه خوند کوي، الله پاک دې سلامونه نصیب کی، بار بار دې الله نصیب کی. شاه منصور بابا جی بوي اللهم ارزق زیارت بیتک کرتن بعد کرتن و مرتن بعد مرتن، یا الله د خپل د کور زیارت می بار بار نصیب کا، نو بار بار به د الله د کور د زیارت او د رسول الله مبارک د شنی روزي سلامونه دا به د الله نه بار بار غواړو. امام بخاری دا کتاب په 1400 کالو کې لیکل دي، او د دې مسوده چې تیار کنو په حتیم کې،
او تراجم په دې کتاب کې چې سونه لګولې دي نو د رسول الله مبارک د منبر او د زیارت په درمیان کې چې دې زیت ریاض الجنه ویلې شي رسول الله مبارک فرمای چې په دې زمکه چا منز کو نو گویا چې د جنت په زمکه منز کړي الله پاک دې په دغه ځای کې منزونه نصیب کړي استوانه عائشه استوانه توبه د ابو لبابا استوانه استوانه الوفود یو یو برجه سره ودرېږي او دوه دوه رکاته کې اللهم ارزقنا اللهم ارزقنا د دې ختم بخاري الله په تو پیلستان سوال کو چې بار بار هم د خپل کور زیارتونه د رسول الله مبارک د روزې سلامونه او په ریاض الجنت کې منزونه نصیب کا نو بخاری شریف ډیر مزیدار او ډیر ښکلی او معیاري کتاب دی بهترین کتاب مونږ چرته د بخاری شریف درس دا د الله په مونږ ډېر لوی فضل دی مخامخ بحر کریم الله صاحب ناس د هغوی په مدرسه کې مې د دې پړی کړی دی دې مدرسه کې الله پاک دې دغه ټولې مدرسې ودان او آباد تر قیام قیامت پورې لري او مونږ له دې الله توفیق راکړي چې د پاک پیغمبر د احادیثو درسونه کو او چې کله مخیرې ټیم شي او اسرائیل علیه السلام راځي او زمونږ په ژبه دغه الفاظ چې قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم دا دې مدارسو برکات دا سعادتونه مونږ له دې مدرسو راکړي دي 19 مرتبه الحمدلله ما د بخاری شریف پڑھیو 19 مرتبه نو دا بخاری شریف ډېر ښکلی کتاب امام بخاری ډیر تقوادار انسان او ډیر حیاناک او ډیر الله والا انسان یعنی د انسانیت په اعلی معیار کې انسان خو د پیغمبر په چون انسان جوړیږي دون حیاناک دون تقوادار چې د تقوا آثار په دوی باندې ظاهرو کنه دوی نه ما سیوا نور محدثین هم شته امام مسلم هم ډېر لوی سړی دی امام ترمذی هم ډېر لوی سړی دی او امام ابو داود هم ډېر لوی سړی دی ابن ماجه هم ډېر لوی سړی دی خو لیکن مقبولیت یو ځان له شی دی چې الله پاک چاله ورکړي امام مسلم راضی د امام بخاری مخې ته وایي دعنی یا استاد الاستاذین ما پریک ده اید استازانو استازا و یا شیخ المحدثین اید محدثینو لوی محدثا اقبل رجلی کا چیز استاسو خپیخ کل کم یو لوی عالم رازی او د بل عالم خپیخ کلی خمخا دی عالم کی بس کمال اللہ کی خودی کمال با پکی خو چې مور د الله نه څنګه بچی غوښتې وه قشان بچی ورته الله پاک ورکړو یعنی دې په شروع کې په سترګو معذوره دي مور د الله نه سوالونه کوي چې خدای ما ستا نه بچی غوښتو په دې غرض مې غوښتو چې زه به د دې بچي نه یو ښکلی عالم محدث جوړوم یا الله چې دې په سترګو معذور وي نو دې خو سم نشي کولی زما یو شاګرد و د هغه فراغت هم وشو د شیخ ادریس صاحب نه د دیرو او پیزو او بیا زمونږ روټایم کړو ډېر زیات خوشاله او پیرانو دې مقبرې سره جمعه ته هغې کې پاتې کېدو او زما به م ډېر زیات خیال ساتو استاذانو به دونه قدر کو حافظ قرآن هم معلم هم شو خو خیر چې د انسان سترګې روغې وي الله ترې هغه کار علی د دین چې هغه د معذورو خلکو نه معذوره بنده خو به علم وکړي او عمل به پیو کی چاته خو سخولی بیا نشی کنه او نه زمونږه هغه حافظی لکه د امام ترمذی چې کومه حافظه وه امام ترمذی رحمهم الله د امام بخاری د دوی حافظی یک حافظی امام ترمذی رحمهم الله متعلق راضی چې دې په مکه مکرمه کې د یو شیخ سره ملو شاغته منت او زاره وکړي چې جی ما ستاسو نه ډیر روایت
اوریدلی دی د چا په ذریعہ خواهش می دادی چې تاسو راشه او زه تاسو ته غریوایات وورو لک سات ما سره لک فیرډ را سره والی لک سات را سره کینه هغوی به په دواړو سترګو علما خو چاته انکار نه کوي او په دې علما خوشحالیږي چې ته دې تپوسونه کې انما شفاء العي السوال رسول الله مبارک فرمای کم بنده چې بیماری او د ناپویتیا په بیماری بیماری شفا یې په څه کې دی په تپوس کې چې مونږ په تیرو کې پراته یو وجه ده چې مونږ په تپوس شرمیږو د دین متعلق مونږ د چا نه تپوس نه کوو او د دنیا د معمولي څیز متعلق به د شلو د سلو نه تپوسونه کوو دا کمزوری دی په مونږ کې دینی کمزوری نو دوی ورته ټول روایات واور بیا وی جی تاسو سره نور روایات هم شته دی خواهش مې دا دی چې تاسو هغه روایات ما ته واوروي او زه به ولیکم خو چې بستې ته لاس کړې لاس ته یې هغه دوه کاپیانې رالې او ډک کاپیانې سپین نه او بالپېن هم ورسره نشته قلم او مارکر هم ورسره نشته هغې ورته شروع شو بسم الله یې کړې او روایات ورته بیانې لږ ساعت پسې ده ته خیال شو داسې په پاڼه ګوته ګرځئ وی جی تاسو خو خالی کاپیانې نشته ډک کاپیانې دې مخې ته نیولې په دې کې خو روایات موجود دي د نورو محدثینو زما خو دا خیال چې زه به درته روایات بیان کوم او ته به رانه نقل کې ځان سره به په کاپیانو کې نوټ کې نو بیا به دې په کار راځي او ته خو زما ټایم ضایع کې او په پاڼه اسې ګوته ګرځې نور در سره نه سپینه پاڼه شته او نه در سره بالپین وی جی چې تاسو څونه روایات وي زه په غلط فهمې کې تیرو ته یم د هغې دوو خالي کاپیانو په ځای مې ډک کاپیانې راغشتې دي خو لیکن چې تاسو څونه روایات ما ته بیان کړه هغه ټول ما ته جی یاد شو وی وویره وی بس په یو ساه لګیا شو ټول روایات یې ورته وورو داسې ذهنیت والا خلک داسې قابلان خلک امام بخاری په شروع کې په سترګو معذوره دي مور الله پاک ته وژړل چې خدای ما ستانه بچي غوښتو په دې غرض چې زه به د دې بچي نه یو ښکلی محدث جوړوم یا الله چې دې په سترګو معذور وي نو دې خو هغه شان خدمت د دین نشي کولی دا بس کی بوده شوا ابراهیم علیه السلام ورته په خوب کې راځي چې د امام بخاری مورې یا د یو لوی محدث مورې ګورې دا خوشخبریم شوه ولې جاړې وی جاړم په دې چې ما د الله نه بچي په دغې غرض وغوښتو زما دا بچي جی معذوره دی وی که خیر دی به ټیکي چې د خوبه راپاسې دا بچي ګوري نو بچي ورته مخامخ داسې سترګې واړولې او په خندا شه ماشومان چې خاندي مور ته او مور پسې تلوسه کوي او لته شته وینو پوښی چې دا ماشوم بنا دی د دسترګي ټیک دی مور ډیر زیاته خوشاله شو ډیر زیاته خوشاله شو الله پاک سترګو کې داسې نظر راوستو چې بیا یو کتاب یې لیکلی تاریخ کبیر د سپوږمې پرانا دین دا معلومی چې نظر ډیر مزیدار ډیر تیز د عام خلکو د نظر په نسبت نو دا کتاب ډیر مزیدار معیاري کتاب دی امام بخاری ډیر سخت او ډیر تکلیفونه د دې پر اجازه مکولو کې برداشت کړی ډیر لوی سفرونه او رکاوټونه د دې مخې ته چې سونه راغلي دي ام چې مونږ بیانو پاغیم ډیر ټیم لګي خو اخیرا د لوی عالم علم مسوګ نشي برداشت کولی د کلی مولیان ور سره روان شو اني باني چا بسوي او چا بسوي او د دې بیا انفرادي مسائلم تفردات و پاغی که با علماء ور سروانو خو یو وجه شیخ حسن جان صاحب دام لی کلی دی چه خالد ابن احمد از زهلی والی بخارا دیورت دوی چه سیبا ستادا کتاب صحیح بخاری تبا مهربانی دا که چې کله د طلبه کرامو سره فیرډ والی نو بیا به زما حجرې ته راشي زما محل ته به راشي زما یو دوه بچی دي نیازبین او هغوی سره به ته بخاری شریف پړی به هغوی ته ځان لکې ځان له به ور سره فیرډ الی
دی وی دا سکار دی چې علم چا پسی نزی خا علم پس خلق رازی علم چا پسی نزی علم بس پکے نا او دا د خانانو پوجرو کې نو خولی کیږي دا په دغه شان مدرسو کې چې پلیستری پکې نیوی ورونه پکې نیوی لاندې اوس خو فرشته مخکې پکې خوره وی او په دې یخنه کې په دې باران او په غلې او دغه شان په ګرمې کې دا طالبات را منډي وی سار یا چسکلی یا نسکلی د قشانوږي تګي یو لسو دو لسو یوی پوری ناستی غریبانان چه دا مشقتون تا برداش کستانا با مولا شی چا دا ویلی دی ٹنگ چه چه ترکان شی نی دی ویلی چا دا ویلی دی ٹنگ شه چه لوار شی گلکار شی انجینیر شی وی ٹنگ شه چه مولا شی نو چه تکلیفونا و سخت برداش کی نستانا با علم جوڑی گی او اللہ بستان خیر خورای چه سخت و تکلیفونا دی نی برداش کردی اغه شان علم بستانه نه جوړیږي چې ستانه خیر پور شي. امام بخاری ورته دا وایي چې نه ستا دا بچی برازي او په دغه مجمع کې به د نورو طالب العلمانو سره ناست یو سبق به وایي. ویجی چې محل ته نه راځي او زما اجرې ته نه راځي نو بیا چې طالب العلمانو ته سبق وایي زما د بچو سره ستاسو په ځای کې تاسو له بدرزی خزان له فیرډ بور سره اخلي کم از کم ز شاهي کورانه سره تعلق ساتم زما د بچو خو به خیال ساته کنه وینې ز علم سپکول نشم پچا ستا د بچی به دغه غریبانانو د بچو سره یو شان په مجمع کې ناشتي که خوایش دی وی او ستا د خپل بچونه عالمان جوړول غواړي نو د قشان به کوم او که خوایش دی نیو دغه ته تیار نې نو ز دغه ته تیار نې خوې بیا کړاله وزه کلی پرېګدا وی کړالم او زما هو علم په چانس پکو دې ډېر زیات تنگ راغلې دي د بخارا نه روان شوې د سمرقند ته اول ته کې د یو کلی او خرتنګ ورته ویل شي الته اقربا دي رشتہ دار دي او د اختر شپه ده او دې الله ته وچړو یا خدایا او ضاقت علی الارض بما رهبت یا الله د ازمکه په ما باندې سره د ارتوالی نه را تنگ شو خدایا علما را ته نیږي زما علمیت نشي برداشت کولی او شاهان را ته نیږي زما علم ذلیل کول غواړي او ما خپل خوخې ته خپل مزاج ته نه پرېږدي مجبوره کوي می یا رب کریم استاد دین خدمت ما وکړه دغه چې سمې کړي دا قبول کړي او فق بزنی لیک خدای ما زان توالی مال مرگ را کی نو بسه دا خولی پیرا مات شوی جب جب دی دو خولونا اللہ پاک تی روح واغش دا اختر پش پا مڑو نو نلوی سڑی دی او دا غزه که قبر دی او اسم قبر تی زرگون خلق زی شیخ ادریس ابتروی مال پینزل لسمنٹ را ٹیم را کرو چی پینزل لسمنٹ تا نسیوان امور دی چی پاکستان را غرمی نو بس پندر منٹ ٹیم دی او څونه تراجم چې د بخاری شریف د ګیر چار پیر ہے هغه گمبت باندې دن اڑخت لیکل نو ډیر مزیدار خکول انسان او ډیر مزیدار او ډیر خشته کتاب دی د خیرونو د برکتونو نه ډک د دې بخاری شریف ختمونه بزرگانو کړی دی د حوایجو د پاره الله پاک د وی حاجتونه دی په ذریعہ هر قسم حاجت چې ستا پړ کی وی او بخاری شریف سپاره ملاویږي او ختم کې نوستا غاجت خدای پاک دې پوره کړي الله پاک دې زمونږ د ختم بخاری د ټولو د پاره زمونږ د ټولو خويندو د پاره زمونږ د حاضر مجمع د پاره بلکې د ټول کلی د حوایجو د پوره کولو د پاره یو ذریعہ وګرځي. مختصر انداز کې د دې باب متعلق یو څو خبرې کوم. اکمی خبری چې مونږ طالب العلمانو تک وغنو شو کولی پاغی بانی زنانم نی پیگی استریم شو بس لبزی ترجمه باب قول الله و نزع الموازین. الله پاک فرمائی چې پروز د قیامت با مونږ کندی و لگو القصد انصاف لیوم القیامه دا لام لام تعلیل دی لام پا مانا دا فی صرفی یوم القیامه. امام بخاری د دغه آیت مناسب حدیث هم وروړي
او دام وی چې اعمال د بنی آدم لکه څنګه چې زمون د جمهور عقیده ده اهل سنت والجماعت اعمال د بنی آدم وقولهم افعال او اقوال توزن دا تللی شي پر ورځ د قیامت الله پاک به پر ورځ د قیامت یو کندو لګی آدم علیه السلام به مشرکی جبرائیل علیه السلام به یو طرف ته اسرائیل علیه السلام به بل طرف ته او رسول الله مبارک به خوا کې ولاړی الله پاک دیم د خپل پیغمبر شفاعت نصیب کی انس رضی الله عنه رسول الله مبارک ته وی یا رسول الله د قیامت روز او د آخرت روز ډیره سخته روز ده الله دې په موږ آسان کړي زه به تاسو کوم ځای ګورم زما خو تاسو سره ډیره مینه ده انس رضی الله عنه د رسول الله مبارک لس کاله ډاکټر صاحب خدمت کړی دی خدمت رسول الله صلی الله علیه وسلم عشر سنین یا انس ما چې ګورې کنه د حوض کوثر خواله زما امت برا رواني او د دیر وزه تند بوالي او ما بلاس کی ګلاسونه نیولی خپل یو یو امتی ته بلاس کی ګلاس ورکوم الله پاک دې داوی د لاسونو او بنصیب د حوض کوثر وبد ملا نصیب دغه حوض بیا صفات چې په حدیثو کې کم ذکر داغه د اوغه صفاتونه چې کم ذکر رسول الله مبارک فرمایي چې چا د اوبوس کلی جنت لو پورې بیا تګی نشي او په جنت کې خزان لپواری وی بیا به دې چې کم ځای ګورم کده غزم پیدا نکړي وي زه به د الله دا کنډې خوا کیم چې الله پاک کم کنډه لګولی وي او اعمال تلی زب رب کریم ته سوال کوم چې یا الله زما امت ډیر ګنهګاران دي خدایه بې وسه دي الله ریاکار سیاکار یا رب کریم زما د امت سره احسان وکا زب الله ته جړه او فریاد کوم د کنډې خوا کې چې خدای زما امت سره گزارو یا رسول الله که دغه ځای کې م زه تاسو پیدا نه کم بیا به م کم ځای ګورم وی انس بیا به مې د صراط سره ګورې بل یو یو امتی به پورې باسم هر پیغمبر به وی رب سلم سلم خدای زما سر ته خیر کی زه به ویم اللهم امتی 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 یا الله زما امت ته خیر کی الله پاک دیم د دغه پاک پیغمبر شفاعت نصیب وزن دا اعمال دا حق دي بیا وقال مجاهدن القصاص العدل قصاص بمعنى دا عدل سر دي دا رومیه چه بی لفظ دي او قس مزدر دا مقصد تنو پا دی طالب العلمان پیگی دا مزدر المزدر دي یا مزدر پا معنى دا اصل سر دي او مقصد پا معنى دا عادل سر رازی او قاصد پا معنى دا جائر دیتا ازداد ویلی شي په دیم علما کرام پیږي دا علمی تحقیقات دي مقصد معنا عادل با انصاف او قاصد په معنا د ظالم جابر معنا ظالم وزنو بالقصاص المستقيم نو قصاص په معنا د کنډې د انصاف په کنډه باندې ټول کوي او اما القاصدون فكانوا لجهنم حطبا ظالمان به د جهنم خشاکی انا ابي هريره رضي الله عنه رسول الله مبارک فرمائی چې دوه کلمې دي معنا دوه فقری دي کلمه نحویه مراده نه ده کلمه شرعیه په معنا د دو جملو سره لکه کلمه طیبه دا دوه جملې دي لا اله الا الله یو جمله محمد رسول الله بل جمله نو دوه فقری دي او دوه شرعی کلمې دي گنی دا دو جملی دی حبیبتانی حبیب پعیل وزن بمانے مفعول محبوب دی الی الرحمن حغزات تا چی دیر زیاد رحم کون کی دی خفیفتانی علی اللسان دیر پاسان ادا کی گی بندہ پیارو ستڑی کی گی خو ثقیلتانی فی المیزان درنی دی پتل دا میزان کی اللہ پاک دا دی سبحان اللہ و دا الحمدللہ پا وجہ بندل دون سوابون ورکی یو حدیث پاک کی رازی چی سبحان اللہ
او الحمد لله تملأان الميزان کنڈا دا میزان ڈکی نو دوا کلمی مانا دو فقری دی چی اللہ تا دیر محبوب دی او سپک دی پا جبا او درنی دی پتل دا میزان کی نمبر ایک دیکھ صفات سلبیو تا اشارہ سبحان اللہ اللہ دا جملہ نا قائص و نا پاک دی وَبِحَمْدِهِ مُتَلَبِّسْتِ مُتَلَبِّسًا بِحَمْدِ زَ مُتَلَبِّسِيَمْ دَ اللَّهَ پَسَنَاگَان پاکی بیانوم دا اللہ سبحت سبحان اللہ دے پاسل کی پاکی بیانوم دا اللہ پا پاکی بیانولو مُتَلَبِّسًا پدا سے حال کی چیزم مُتَلَبِّسِيَمْ فَحَمَدْ پَسَنَا دَ اللَّهَ سبحان اللہ العزیم پاکی دا اللہ دا پار دا سے اللہ چھے ڈیر لوی دے پیتے بار دا ذات سرہم پیتے بار دا صفات سرہم وصل اللہ علیہ وسلم